Ragazzi, c'è un Gianca Tokyo, ma è Gilco Puleschi. Vai salurnim sa o pa me a fa riu a che il nur pulisum salurnim sa o me. O ma va col na swaro, a ma che va bon na swaro va ulai. Mai tira balem da da bo ma ma larwa ni gi me ma kwa kwa va la pia ma gora. Mai Eu trei salur me asti mine o gariu vrahu. Di prihodam ne nu bas primi hoda. Și primi hoda rale ma a paisi ra sa ravi nu zidi pa paisi ra kri. Nu ca vei panjos ra kri a spito. Nu zi. La selva ma va sa ra kri nu la ca cibi bai waha raula nu ma ba le dira raula. Zidi pa poșală. Era ce ma ba viu băca na. Nărora de urdiva جام به هم این زاو ببر آواگه تا پمزا به این اوس کما با این کی رو بس کم یرا تی دی پوش ول کنا تی پیسی را دی ما وی ما پیسی را که نسوارو لنو مور را تاوی چی نا نسوار بچی بس کم من چی ما نی بس کو مسالی خو پسالورا نی تی که را کنا پسالورا نی سی یرا خیر تی دی پوش ول چی سالی پاک شا کنا یو ورځې زه کور ته راغلی د پیسو نه د پیسو نه بیخي پاک شوم او دی را باندې داسې پوه شول چې لکه نسوارو له ما پیسې غوښتې که نه نه وې راسره یاره دی وی چې سړی ده نسوار بس کیم نه راسه کوپر دې جوړ کړی ما وی اوبه راوړی ماله نه جوړ دی غږ نه کو مور راته وی پاسه دا غلطه اوس کا دښه کنه اوس کو بو وی فال لشن ما وته وی به وی فال سره زم او په راوړې کنه یرا زه پوه وم شیر وان دی بیا او بو می اوس کی مې را سره واله او تین را دي یو بو می اوس کی را لم مې بی بی نو سوار خورا کو دي ټول ناشتي مې نو سوار ال ما یو اتا نیز را کا یا سلو رنی جو نو جوړو وی کتارا کړی نو یارم پوره رای چلې چې ما سره خو پیسې وي نو ما پیار سکول وی چې سړی کتارا کړی نو څه ډله درکړم یارم چې تما خو راله راکړه ټول وخانده یارم ما داسې کړم مای هاي پیسو هاي تنخوا هاي تنخوا تا خو داسې کار وکړه ما سره چې زه خو بیا به داسې وخت خدای پاک راوړم نو پیسې نه دي نه او روزګار ګوره که تل کورنۍ ستا ټوله لیلا دي که نه خو چې ته بې روزګار یې نو ته به پکې پاکې قسم په خدای د پیسو سره سړی اس کغړی وي او چې پیسې دې سره نه وي ټوپونه به وایي د هر چا به بد یم شي او ته به ځان ډېر چې چې کوي خو وایي به چې سړی دا څه ویل دي سم دی ډېر ښه شی دی نه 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 خبره واره د دغې